ګرانو ملګرو، د یو نوي پروګرام سره موږ تاسو خدمت کې حاضر یو. موږ سره نن میلمه دی هغه زمونږ پرویز شاهین صاحب دی. پرویز شاهین صاحب چې دی نو د سوات نه تعلق لري او د پښتنو د اسب نسب په جغرافیا په کلتور باندې چې دی نو هغه ډېر زیات کار کړی دی، د دې سیمې په کلتور او په ادب او ثقافت باندې او تاریخ باندې ډېر زیات کار کړی. او د سره مونږ د لیکچرونو یو سلسله شروع کړي ده او دا سلسله لګیا دی دوام کوي. دې سلسله کې که تاسو دا قسمه پروګرامونه خوښوئ او غواړئ چې دا پروګرامونه زیات خواره شي، زیات نه زیات خلکو ته دې ورسي، نو تاسو موږ سره دا مرسته کولی شئ چې دا پروګرامونه تاسو د خپل ټایم لاین نه یا د فیسبوک د لارې چې دی نو د نورو ګروپونو د لارې دا تاسو مخکې خلکو سره شریکولی شئ. او په دې طریقه باندې د موږ سره په دې خدمت کې چې موږ وایو چې د پښتنو دغه چې دی دا تاسو ورته اصل نسل او دغه باره کې تاریخ باره کې زیات نه زیات پوهه او بیداری راشي، نو دې سلسله کې تاسو موږ سره دا مرسته کولی شي. شاهین صاحب، نن چې دی نو به ستاسو د لیکچر څه موضوع وي؟ نن به یي په پښتونخوا باندې د یونانیانو اثرات. ها، په پښتونخوا باندې د مطلب دا دی چې تاسو به د پښتونخوا په تاریخ په ثقافت او په ژوند جواک باندې د یونانیانو اثرات باندې خبرې کوئ؟ تاسو ډیره مننه. هغه کتونکي چې دا پروګرام ګوري او اوریدونکي چې دا پروګرام اوري، هغې دپاره زه دومره وایم چې پرویز شاهین صاحب موږ سره دا سلسله شروع کړې ده او بعضې وخت کې ډېر مشکل او سخت حالات وي، موسم هم خراب وي، هغې باوجود چې دی کله نور ځینې تخنیکي مسالې خو د هغې باوجود چې دی نو شاهین صاحب باقاعدګۍ سره په دې پروګرام کې چالي او دا خپل علم دی ورسره د علم کومې خزانې دي غواړي چې هغه زمونږ تاسو سره د نوي نسلونو سره شریکې کړي. شاهین صاحب، تاسو خپله تاریخ خبره شروع. حاجي سلامونه، ډېره مننه. د ټولو کور ودان، خدای پاک ژوندي لري. موږ ملګرو په تېره پېړۍ باندې څه اشارې کړې وې چې سکندر دلته راغی، نو هغه خو چې راغی نو هغه جو توره په یونان کې ویستې وه او په مخ راتلو ډېر غټ غټ کلچرونه او ډېر غټ غټ ملکونه وویل چې په ټولو کې د ایران د دارایو شو او د هغو هغه سلطنت یې هم غټ وه او د لیک لوست خلک هم وو او کلتوري خلک هم وو او ډېر غټ نوم یې په نړۍ په حساب باندې هغه یو عظیم شان تهذیب وو، یو کلچر وو، یو ملک وو. نو سکندر اعظم چې هغه ووهه نو هغه بیا دا غوښته اوس په دا سوال پیدا شي چې زه هغه خو ووه نو هغه د پیسو ملک وو، ودان ملک وو او خیرازه او ښه ملک وو هر څه سره. نو روز د هندوکش دې غرونو ته پښتونخوا ته زړې پښتونخوا ته ولې راتو؟ غټه خبره دا ده. د هغې ملګرو موږ خبره دا کول لنډه غوندې وجوهات خو ډېر دي، خو یو دوه درو ته به اشاره وکړو. یو خو دا وو چې د دارا چې دا پښتنو سره جوړه کوله او دلته راغی او د دې ځای نه د اوسنۍ د پاکستان پنجاب او د انډیا د پنجاب څه حصه چې وه دا چې هغه لاندې کوله او خپله سطرپیه چې هغه صوبی ته ویلی شي او هغه دا شلمه سطرپیه ګرځولې وه، نو د دې پښتنو سره هغه یو خبره کړې وه چې زه خو خیرات جلم، څوک سر زر راکوي، څوک دانې راکوي، څوک پیسې راکوي، خو پښتنو ستاسو نه زه به سیرات دغه نه غواړم، تاسو به صرف یو کار کوئ چې تاسو به زما سره غښتلي ځوانان په کورس کې پښتانه وسره شو. نو دا ټولو مورخینو راغستې دا خبره چې د ایتنز او د سپارتا په یونان کې چې کوم آبادي ودانۍ مندرې دا غزې خاورونه چې وران کړی شوي وو او وهلې شوي وو او د تورې د لاندې راوستل شوي وو نو هغه د پښتنو دستې دي. نو په دې کې یونانیانو ته د پښتنو زور معلوم شو چې هلکه دا پاک لیونۍ خلک دي. نو د سکندر چې کله راتلو نو دی خو کینګ آف یونان وو، د خپل ګریس او ګریک دغه دا پاچا وو. خو زه پړه کې دا وه چې زه دې لاړ دا پیشیا ولې نه شم. دویمه دا وه چې ټوله ایشیا دې دې طرف ته پرته وه او دا ایشیا چې وه نو په دې کې د هندوستان په شان تې، د چین په شان تې، د ایران په شان تې، د ترکی په شان تې، ښکلي ښکلي غټ ملکونه وو، چا خیرازه ملکونه وو، پیداواري ملکونه وو، د تجارت ملکونه وو. نو سکندر چې خیال وکړو نو د ده نه مخکې هیروډوټس مورخ دا علاقه لیکلې وه، نو یو زموږ د دې علاقې سروې نه ده شوې. اوس خدای دې کړي چې وشي او په لوی ډغري کې ډېر څیزونه دي. خدای یو دی چې دونه مدنیت په کې دي، یوه ورځ به صرف دې ته وباسو چې زموږ سره مدنیت کم دي. هیروډوټس د سکندر اعظم نه مخکې لیکلې چې دلته یې په پښتونخوا کې یا په پکتیکا کې د سرو زرو کانونه دي.
او بیا دا لیکل دي چې هغه غټ غټ میږي دي چې هغه د سپو امر او د ګیتارانو امر دي ضرور څلورم باب کې څوک وګوري ټول شی به پکې ولولي د هغې چې بیا د انګریزانو سروه وکړه د انګریزانو هغه انویسټیګیشن وکړو نو هغه غرونه د دې سواد کې او د سواد نواله د ګلګیسا پورې د هونزه پورې د سکردو پورې دي چې نن په کوم د چاویلو په کال ما راوړی دی ما سره دی نن هم هلته یو قبیله ده چې هغو ته په خپله ژبه کې مروس وایي د پښتو په دې سیمه سیم نه دی په دې باندې لیکلی کېږي او هغه بهرنی خلک ورته ګولډ واشر وایي دا غوړ چې کالونیانې دي کورونه دي هغه ثابت او رقبه باسین کې لرګی سره زر شګینځي او سره زر ته پیدا کوي چې څه وکړه چې لاسته چې ورسېږو په خپله سیند ته چې وګورې چې بله شي خلک به ناسي هلته سنبال د ګولې واړو سړی زنانو سړی پخلی هلته کوي نو دا خبره په یونان کې او په روم کې ډېره زیاته مشهوره یو خو د چین ریخم و چې هغې په ثابته نړۍ کې نوم کړی و او د چین د روم شهزادګانو جنکو او د یونان او د یورپ هغه د سرو زرو په بیه هغه ریخم اخیسته یو هغه ریخم و تجارت چې ټوله نړۍ یې په لاس کې نیولې وه دویمه خبره دا وه چې هغه د سرو کانونه په کې اوس لکه خبره منځ ته راغله درېیمه په یونان کې دا مشهوره وه چې د پښتونخوا په کوزه ایسه کې یو غر دی چې هغې ته ایلام ته ویلی شي چې نننی ایلم دی وایي چې په دې معنې دا یو مقدس غر دی چې په دې سړی ودرېږي نو د یونانیانو یو دیوتاو چې دوی به عبادت کوو جوپیټر وایي چې د جوپیټر په خو باندې د سړي لاس لګي بهرحال یا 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 میتادو جی دا یا کہ کتو یا ہر سچو خو سکندر دی خبرو ورم کو او غی وسته خو غت خبره پکې سوا چې تجارتی لار الحمدلله نن هم او پوخا هم د پښتنو د ملا په تیر باندې تیریږي د دې نړۍ په 400 باندې پروت دی نو دار سړي نظر زکه په دې باندې دی د دې نه چینته کزه د دې نه هندوستان ته دی د دې نه که سنټرل ایشیا او روس او آذربایجان او تاجکستان او دیمه کوم ته دی نو چې د نړۍ ته دریابل راشي او څه د بازار سره ګورې ګټه پورې گزاره کین پاره مو کې لګي نو د جغرافیایي په یو ورځ مو که خیر په جغرافیا باندې ډیر وخلو زید تاریخ نه په جغرافیا زیات نه نیما او نن خو دا ما زما د خوشاله ستا خوله کې د خدای پاک ګوړه او شکر واچي نن یو رساله سره غل د کوټې نه د پښتو اکیډمي کوټې نه هغه ډېر لوی خلک ته ډېر غټ لیکوال دي نو مې زه لیکچرو نه بوله ومن هغه لیکچرې په کور کړې نو چې کوم سړي په مال کې کړې ما یو شبو کو د ساز د پروګرام را هغه وی چې د په خپل لیکچر کې د پښتنو په جغرافیا ډیره خبره نه واچول او ډیره خیخ کار کړ زه دا منلو کوم نو مې نه راځي خو لږ ځای به کتل نو په دې جغرافیا وای بس کو زمونږ ګورې جی زمونږ سره که څوک دوستي کوي نو مې په دې جغرافیا کوي او که دشمنی کوي نو مې په دې جغرافیا کوي نن که د ناټو دویش ملکونه لګیا دي او غرب جوړ دی او وچ دی او وینه ده او بب دی او راکاږه ووهه یا که طالب لګیا دی بې ځایه داشتګر ما ته څوک په تاریخ کې یو مثال لکه چې چېرته په نړۍ کې یو داشتګر د خپل وخت کامیاب شي هغه حسن بن سبا پورې پسې لاړ شي تاسو هغې وجه دا ده چې په زور کلي نه کېږي زړه چې دي نه یې په زور کلي نه کېږي طالب جانه مال به د دوستۍ لاس راکوي د دښمنۍ ستا نه زیات سریښ یمه د خدای بنده څه دی نو بهرحال نو دغه جغرافیا کې د سرو زرو د کانونو په یونان کې ډېره شوره وه د روس کتاب پرې موجود دی څلورم باب یې ولیکلی لیکلی دی دې خوا په یونان کې پښتنو شاه زلمو خپله توره وخوړه نو سکندر ډته دا پرېوته چې که دا پښتانه زه خپل نه کومه نو اخوا به لار څنګه یوه دویمه دا که دلته سبا نن خو یو داره ما مړ کو خو که سبا بل داره پیدا شي او دا پښتانه دا خو سرتېري لیوني دي دا پښتانه بیا د ځان سره ملګري کړي دلته زمونږ خو هغه ګټلی شی چې دا بیا به علت ته لاړ شي زمونږ ټوله هڅه به بېکاره لاړه شي نو دا دوه غټې خبرې وې خو هغه له د هغه استاد هغه ستوزا سلا ورکړه چې ته دې پښتنو سره څه جنګ ورته وکړه د دې جنګ نه چې وروسته خپل کړي نو دا خپل دوی به ډېره زیاته مضبوطوي نو هغه په دې غرض راغی د هرات نه شروع کړه چې موږ سره نوت نه زمونږ وړاندې ښار هرات د ګلو ښار چې کوم دی هغه واغسته په یوه جنګ شروع کړ ته دا غیر نه چې دې په مخه شوې ده نو دې زیږي په هر ځای کې کړو خو د دو یو څو ځایونه په تاریخ کې زیات مزنه دي چې هغه په هغه باندې یا د هغه کلتور ډېر زیات خو د سکندر نه مخکې یا په هغه جنګ ډېر ښه شوی چې په هغه کې یوه د کاپیسا صوبه ده چې اوس د کاپیسا وایي
او باګرام دغه د پلازمینه ده په هغه ځای کې د ده د عادتو چې کوم ځای به یې ووهه نو هلته به یې سمدستي پوجي ګریزن یا پوجي چونۍ یا پوسټ یا چې څه ورته وایه دا پوجي قلعه به یې جوړوله چې دا یې جوړوله نو ده په هرات کې یوه پلازمینه زه ورله په خپل نوم باندې نوم ورکوو الیگزانډریا به یې ورته وي نو لاولنۍ یې په هرات کې جوړ کړ دی چې دغه ځای نه بیا شوی نو چې کاپیسا یې ووهله نو کاپیسا کې جوړه کړه بیا چې دی بل سره راغلی او کابل ته راغلی نو هلته یې جوړې کړې دي بیا چې دا هلته څونه واخیستې غزني او دا اراکوشي او د دغه نه چې دی را په مخکې شوی دی نو دی چې بیا بدخشان ته راوتی دی سوبې ته نو هلته یې جوړه کړې د هغې نه دی لغمان ته راغوښتی دی نو هلته یې بیا جوړه کړه د هغه ځای نه چې دی شوی دی پوج نیم کړو یو یې جرنیل له ورکړو چې ته په دې یوه لاس راشه زه به په دې بله لاړ شم نو دی پخپله د دې کونړ او د پشت او د ناوګۍ په لاس راوتی دی دی چې د هغه ځای نه د لغمان نه راوتی دی نو اوسنی چې اوس ورته نورستان وو چې پخوا ځینو خلکو داسې په کافرستان مشهور کړی وو په هغې باندې چې دی راغلی دی نو دی د هغه ځای نه چې راته راته د کونړونو نه په دې خوا باندې چې دی سر شوی دی نو دی چې راغلی دی صاحبه نو دی د نواګۍ خاورې ته د باجوړ خاورې ته دلته زه یوه خبره کوم سند یې راسره نه شي که څوک ملګري سند وغواړي زه په تاریخ کې د دې په حق کې مچ یا به سند راکړې یا به در کوم هسې خبرې نه کوم دا اوس د کمپیوټر سندی ده په دې کې هسې خبرې ختمې دي د دې یونانیانو یو معبود یا دیوتا یا یو ګارډ و چې د هغه نوم و باشو زه هم چې دا د باجوړ دا نوم چې دی دا د هغې باشو په نوم باندې ایښودی شوی دی خو لکه شاته راسره سند نشي پر کولی نه شم چې هغه څه چل وکړم خو وړکې مې دا خبره راتله ومې کړه که چا مرګور ته څه پته کنه داسې خاصه خبره نه ده نو دې چې دې ته راغی نو دې ورته د ناوګۍ چې نن سبا ده د ټوپ زه تللی وم د ټوپکو تجارت په کې ډېر زیات کېږي ډزې په مخه ټوپک یازمي په دې باجوړ مې ستاژه خونتې لیکه د هغې ناوګۍ سره چې خواته زوبندر راځي نو دغه چې کوم دی بل دغه ځای کې د نېشنل پارټي شیخ زانا صاحب چې دی ملک شیخ جانا هغه د نېشنل پارټي مشر دی ډېر میلمه دوست او یو ډېر معلوماتي او پوه سړی دی نو هغې شی دا دی چې دې ناوګۍ ته هغو په خپله اصطلاح کې اریګان لیکلي یا اریګان نو هغه چې بیا دې وروستو ارکیالوجیست او د خلکو معلومه کړه نو هغه ناوګۍ ده د ناوګۍ معنی چې څونه جنګ شوی دی خو دلته زه بیا یو اختلافي خبره کوم که ملګرو کې چا ته هیلي د خدای لپاره دې سم دي دلته هغه وایي چې دلته دوه قبیلې اوسي په دې زه وروسته راځم چې زموږ د سکندر سره زموږ څه ښکار شو د هغه سرحد خو رالو خو موږ چلو کړو نو دا دواړه طرف ته یو شی چې لیدلی دی نو هغه وایي چې دلته چې کوم خلک دېره دی اوسېږي نو هغې ته اساکینی او بل خبرې ته اسپاسی دی وای چې ځینې مورخین په دې ګوره دي چې دانی سه په کوم شامل دي نور او ټوچی سه په کې دي چې هم شامل دي لوکا سه په کې او اسلام شامل دي او ډاکټر سی پورامان در کړو چې د پنجاب او مشر چې لکه ټول جو خپل دي هغه و چې دادا یوسف زیو چې دا یوسف زیو رسو چې په کې یو چې ولې یوسف علی السلام ته جوړ کړی دی کنه هغه و چې دا ساکی دا یوسف زیو خو ما په کې یو بل مرګره تاسو پروګرام اوري او او زما په خیال باندې چې دنو د شاین صاحب اواز وخت لپاره موږ سره منقطع شو تاسو په تر کې په پاکستان کې بیا په پښتونخوا کې او بیا په سوات کې د نت څه صورت حال دی کې د شي سیګنل په وجه باندې یا بجلی تللی وي ای په وجه باندې یو وقتی تور باندې موږ سره هغه منقطع شوی دی کې د شي لږ سات کې هغه موږ سره بیا آنلاین شي او تر هغې پورې چې دی نو به موږ کوشش کوو چې دغه انتظار وکړو تاسو ته پته ده ملګرو چې دا پښتون میډیا چې دی نو د دې ضرورت ولې محسوس شو د دې ضرورت ځکه محسوس شو چې په عام میډیا کې چې دی نو د پښتنو هغه مسایل هغه ستونزې هغه څیزونه چې هغې ته صحیح پوره اهمیت نه شي ورکول کېدی یا نظر انداز کېږي یا چې څنګه په کار او په هغه انداز کې په هغې باندې رڼا نه شي اچولی نو دې دپاره د اوړکې ونې کوشش موږ کړی دی چې هغه د پښتنو بیانیې چې هغه څه په کار دي څنګه په کار دي ولې په کار دي په هغې باندې بیس وشي او چې کومې بیانیې دي هغه خپرې شي او بیانیې جوړولو کې هغه خلکو موږ مرسته وکړو چې هغه کوم بیانیې جوړوي که هغه زموږ دانشور دي که هغه زموږ سیاسیان دي که هغه زموږ نور خلک دي
چې دغه رنګ مونږ به سونه کو او او د به سونه په نتیجه کې نیوی خبرې مستر دي او او هغه مسائل چې هغه تر نن د مون خلک مخه مخ دي پاره باندې خبرې کیږي شاین چې مونږ تر بیا انلاین کیږي لګیا دي لک سات کې باغه مونږ سره انلاین شي بیا به هغه خپل لیکچر سلسله ساتي تاسو ته پته راځي دا لیکچر سلسله مونږه شروع کړی ده او او شاین چې په ډېر مشکل حالاتو کې چې میا تراتمی او باج وخت کې د نو ټکنیکی مشایل می هغه موجود هغه مونږ سره لګیای او دا جاری شي شاین چې په تلته په خیراله مې مخبل خبر جاری شي مړه کی او نو مدا خبر او پر په باجول کې چې هغه ارګان وای په نو وګه کې څنګه جنگ شوی دی او ډېر غټه ته بلی پکې وي نو هغه وای چې دلته دوه قبیلې اوسي چې وي تاسو اکینی وي او بل تاسو پازی وای نو دا خلک پوه چې دا یوسفزي دي د یوسفزو کې زه یو نوې خبره کوم خو ثابتول یې نه شم که چا سره صحیح زه یمه دا په یوسفزو کې چې نن دوه قبیلې دي چې یو ته منظرن وای یا یو ته یوسف وای دا قبیلې پخوانۍ دي زه دې خبره کې به چرته بس کوم که تاریخ مونږ وروسته سرته ورسو چې د کابل نه راغلو یوسف جان چې جنګ وکړو مغولو والو دغه ځای نه کډه راوړه سوه زه قطعاً د دې پاک کې نه یم دا د دې خاورې ساوو بچیدي پخواني بچیدي مونږ دا قبیلې وخت په وخت باندې ګډوډې شوې دي یو ځای نه وتلیو بل ځای ته بل ځای نه تللو پخوا خو ګرځېده خلکو ټول کوچي دورو چا به د وطن د حد نه ووته څوک به کلي بدل کړو چا به پلو بدل کړو دغه نه ده نو دا دوه تی چې دا مه ده چې یو عمر وا یو یوسف وا دا یو یو راره دی او دا یو ترو زه په دې حقه لکه خو پیلال دی هغه خو خلکو لیکلي هم دي خو زه وایم چې دا دوه قبیلې دا یو مندنو او یو یوسف دا یوسف چې کومو نه دی د چکدرې نه واله د سواد په ریکوټ او او ډیګرام او منګور او منګلور او په دې طرف باندې دا یو پروتو دا بل په دغه دیر ته مرکرا ته مرکری نواره د محمد ګټا محمد پوری شب قدر پوری په دې منس کې په ناوګی چې په صدر مقام یو په دې ځای باندې دا پرته خو بهرال لا ثبوت را سره نشته نو دونه خبره خو نشو کوله خو بهرال په ناوګی کې ډیر غټ جنگ وشو دا غزه معنی چې د یونان مورخینو د سکندر سره مورخین چې په یوه کې به خاص کر ایریان یا استرابو چې سړي کړی دي ډېر مزناک تاریخونه موجود دي که څوک یې وو تاریخ مضبوط کتابونه د سکندر چې ژوند دی او دغه په مخ کې د لیکل شوی دی په میدان جنگ کې هغه تاریخونه موجود دي خو خلک په پیسې نه ورکړي ټول موجود دي او که نشي کولای له نو زبوره پروتستیټ نه دي ماته و چې ولا وباسم په هغه کې په خپل وګور چې هغه خلکو د دې پښتنو په اړه څه لیکل دي خبره به پاتې شي صپا بورکو پبلشر بورکو زيبو وخوي جواب وخوي د تسنیم کال بو وخوي چې ورو ته غشېله نو په دغه ځای کې چې دوی څنګه شاو دا وښو نو سکندریانو لیکلي دي مورخینو چې ورو دونه دونه بيشونه په دې قلاګانو کې لیکلي دي دونه صاحب یو کې لاندې کړی چې د ضرورت او د سخت په وخت کې سړی پانا غسه چې بولا غو چې د دې سر د دوه درو میاشتو سٹاک ځنه او دغه ځای مالداري ته وګوره سکندر چې کله دغه ځای کې جنگ بس کو روغه وشو او جنگ بس شو او خپل جرنیل چې دلته ساتراپ په او تاوی چې موږ ته وساراپ وایو چې خپل سراپ په مقرر کاو نو د دغه ځای یو کم او کو د ناوګي او د باجوړ د خلکو نه یو خو دوه لکه بل درې لکه لیکل ما بل ځای کې څلوېغ زره لیدل دي څلوېغ زره غویانې ته راجمه کړې چې دا یونان ته ولېږئ دوه خبرو له یو دا ډېر ښه نسل دی نو دا په یوې کې تکړه دي او دویم د دې نه به نسل هلته بریډینګ به چې موږ وکړو چې موږ ته خپل نو د دې نه د پښتنو د مالدارۍ په هغه وخت کې هم پته لګي چې خپل دونه پوج او لاک دوله که پوج د سکندر سره یو دلته میاشتې یره دي او خوریسکي او وروره هر شی شته څه کمیږي نو بیا غوان ته هغه ځایونو ته لېږي بهر نو ناوګۍ د جنګ نه وروسته سکندر روان شو نو نن سبا اوس خو د بړمبړ ته نواب صاحب قلی رنګ کړی دی ما په اووه شپېتم کال کې لیدلی اوس په غزه پولیس ثانه او د ډي سي دفتر د خپل دفتر په کې دي ډېر ښه خلک دي ډېر مزه کوي د سین په غاړه نو د دې د دې مرګر سره راپور وته دي دا غي با جوړ د خاور نه دی خو اوس موږ دا په کار کې موږ دا غزه نه روان شو د مرګر نو کوم را نيست را رسو زه په کې پیاده یو واته پیلې لړم په دې چک درې یو حساب چې کوم خدای دې کې چې زړه چاپ کی د دې لپاره مې د دې چک درې نه د دې مرګر پورې پیاده و پیلې دا خاور وکړه دا زه په خاطر چې زه له عمر دا مورونو یو لاره به کې د نو اپ سره دا
کامرانی مولونه بوتي اوس کله کله سره جوړ شو دي نو دغه ځکه چې تا را روان شې نو چې ته اوڅل تلاش تر راځې د ځانی سره په خپل په دې ګرو هدا او هغه لوی سره ارکیولوژیست رو مو هم واژه خو مو انتروپولوژیست رو مو او لینگویست رو مو پر هر څه پی پوره د هغه کتاب چې سړی وګوري نو هغه وایي چې دا دا اوڅه تلاش دی او دلته بیا مچو بابا دی او د دې سره زیارت دی د زیارت کلی دی آبادي ده هغه وایي چې دا جنګ په دې ځای شوی نو هغه هم چېرته دا په خپله هغه خو چې لوی سړی د هغه خو کرامت د ارکیولوژی هغه وایي چې په دې کامرانی کې اوس هم د یو قلا نښې شتې خو هغه وایي چې دا وروسته جوړ کړی شوی دی که نه هغه وایي د یو زوړ قلا نښې په دې دغه کې نن هم ښکارېږي خو بهرحال دې چې راغلی دي نو د ټولو نه غټ جنګ چې د سکندر او د پښتنو شوی دی نو هغه هم په دې میدان شوی چې مونږ ورته د چکزرې میدان وایو د چکزرې معنی هم بس کول غواړي چې مونږ دا زرې زرې ونیو لکه امانزره ده په خوا کې کوک زره ده او چک زره ده او قل زره ده او که نه په دې به چېرته غټ بس وکړو زه به دا وښیم چې دا زرې زره په کومې ټوګې کې کوم شي څه ویلی شي بهرحال نو په دا چکزره چې شوار نو دا د سوات او د دیر او د کاپرستان او د چترال او د بونیر او کته د پېښور او د سمې یو جکشن دی د خیر سره مون کوی چې په دې غټ غټ دروازې چا جوړې کړې دي ممبران ممبران څه خبرې کوي د کار نه دي دا خو یادګار دی شیر پاو خان لګېدو په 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 دغه کې دا څه دی په هان کې د سکندر بیا یادګار جوړو ما په څه په وعده ته بلکې مضمون لیکو چې لکه د پښتنو یادګار کې د سکندر یادګار سکندر خو د دې ځینې چې څل دې د پاره خدای په ټکسلا کې تاسو وګورئ وي د واشیانو نه رازار چو د خرڅو نه رازار چو ممکن یې روز د لیکلي د غو نه رازار چو جشن وکړي خوشحالیان وکړي چې زالګر ته قربانیان ورکړي شراب وسکي لاس ورځې پورې د مور په جشن د خرڅو سره کې وځي واژه له خطا کړې ده نو یادګار د چا په ګړه پښتنه نو په ګړه کې د سکندر په کار ده خو به هر دا غنی وسرم جوړ کړو غټ ډر نه کې شوې ده خسرې خپل وطن له ګټه کول خپل نوم له ګټه کول نه راځي چې په وطن له ګټو کې خسرې خو زما یې تر زده چې دلته د پښتنو یو یادګار پکار ده یو په دې چک زره کې پکار ده د سواد ممبران دي د چک دیر ممبران دي د چترال ممبران دي ولې په دونه کسو په حساب دي ککړې دي یادګار نشي جوړول خو په دې خاور زه زیات نه خاور تعلیم خو له زله ټوب چې خو نه مړې ته دي خاور د ما دې قسم کې زه چا خبر ته آزاد پرې خو دم کړه او داس مکو نه ما دې او تا دې او تا ګاډاونه ونه زغلونه چې دې به بیا و چې داس مکه زمونږه ګاډز دي ګاډز زونه ګرس په دې ځمکه کې پراتی څه کی خبر دي نو دغه ځای کې چې جام جوړ شو نو سکندر کوټا د واله په دغه ځای کې چې کم بچاو چې هغه ته موږ د سوات او د دیر په شریکه او د چکدارې او د ملاګن په شریکه بچاو ویل هغه غریب په وخت په خپل یو کې په خپل مرګرو کې وړه کې دا غریب مړ شو چې مړ شو نو د کڼورو خلکو جنګ او کلاخه مضبوطه وه او جوړ په ښځې هغه مورخین لیکي چې په ښځې هم جوړه وه مضبوطه هم وه غټ غټ لرګي په دې ځنګل نه راوړې شوي د هغې نه سازه شو وه وایي چې په خټه کې وله بوس هم اچولو لکه نن سبا چې زموږ په رواج کې ده خیر ډېر ښکلی باسې په بلډینګونو هم کړی دی نو هغه وایي چې دا خلک دونه د بلا بچو چې ټول راووتې جنګ ته نو ما د دې ملګرو سره سلا وکړه نو د ملګرو زه یې په دوره وم د خپل پوج حالات مې کوتو وای په دې کې دی نه زه نه غشي راغی نو زه مونږ ته په سواد کې خپړه وای د پوندې او د پړډې په دې ماس کې راځي چې هغه غشي راغی د سکندر په دغه ځای کې ورونه په هغه دوره کې او دغه ځای سکندر د یو ځان انسان جوړ کو پښتنو هغه چې لري خلکو د مرګرو ته وی چې څه زمشه او د وخت د کته ځانګي وینه د نړۍ رسیدته د مشر هغه د چاناورې د هغه د پاغل کې دوره خپل کولا او په جو مو نه کولا نو هغه یو خبره تاریخ کړي چې هغه ټول مورخین نو دغه لیکلي دا هغه وایي چې دا که تاسو زړه د جوپیټر دیوتا غنل ما ماتو دیوتا وی ګاډم ګاډ او په خاطر دې چې کله که تاسو ټول دا وایي او ټول دا یې کړي خو ما ته نن معلومه شو چې زه ګاډ نه یم زه دیوتا نه یم زه تاسو په شان تی یو انسان یم نو هغه ته خو د چک زری خلکو د سواد خلکو د دین نه غو خلکو د ملکه خلکو د خدای نه او د پیغمبر نه د دین خو انسان خو کنه د دین هغه ته خبرې څه کوي نو سکندر له بیا د مشوره ورکړې شو
یره دې خلکو سر د سوبې څخه خبره نه کو نو وای چې دی لا کسولی تا کې را تو نغه بچا خو مر شو غریبا خو مړو خو د اغا ملیکا سو کوی دې لور وا خو مړ کړي نو کوم ارت دې وزې نکلې سو کوی دې لور وا سو کوی دې خزو خو خزې طرف ته دغه ډیر زیات دی دا لیک زیات دی نو اغه خزو لګی دا اغه مشری په لاس کو اغستا چې واغستو نه دی وسره مویده وکړه چې تاسو خپل قلاته واپس شي موږ به شاته واپس شو جنگ بنی کیږي او دلته دې مورخین دغه یو کمال کړي اغه خپل مشر ته لیکل دي چې دا په دنیا کې یو کاوړ سره او بې جبې سره سکندر تا خپل کتاب لیکلی پورا پیراګراف ته اغه بيبي خلا خلکو ته وی چې راځي جنگ نشته چې قلاته نه وتی سکندر د شپې لګېدل په تیارې کې هم دا کړی زه کوم څه غوښ چې دا یو کاوړ سره او دا هغه لیکلي چې دا د سکندر غوندې سړي په ټول شخصیت کې د ټولو نه سب زور لوی دا دی خپل مورخې جوړې کړي دا مو کو د لیک شو نو مو کو پر دې مې له ستل سره پر کو نو هغه په دغه ځای کې خو هغه کې سو خزه چې وکړل خزه چې هغه کله جنا کوته چې هغه کله کوم پوجان چې وجل دي دا هغه ټول را وړي وسلې را وړي مې دا سره وځه او ټول جنا کو کار په خود خزه کار په خود دا خزه یو لخت کړه از ته وګوره هو څه دي کله چې دا خزه یو لخت کړه او هغه دې وی چې کوین چې کوم په کوم جذبه کې چراله سي کندر ول کدا خو سر نه وړي ما زره مونږ ته او دو سر لا ول دې لا کړه چې ته ټول وګورځو جنگ نه کو هغه دا بیګا دي چې چلو کو دته سره دته ما سره مو ده نو کړي مونږ په دوه کما نه خو په دوه خوندان او خلکو نه لړ کو سکندر نو ته وبان کړی مو رقی نو هغه کله چې نه دا دي چې نه دا خو په خبره کې ځینې مرګري خبر نو عمله وکړه دا وکړه دا هغه سره پوهیږي چې له دې اسکیوز څه شي کو په هر حال سکندر ولګي دا مرګري ته وی چې لکه دا جنریټر به تر څو خو دی ونده او دا جنریټر نه نه او دا خو په دیوال نه ده په کټ نه ده په غر نه ده په سر نه ده راځان کی دا دې ته اختلاف ته یو کې ما په خپل په یو خپل کتاب کور کړی چې ملکند د تاریخ پر وړاندې کوم سکندر اعظم په سواد کې دا ما چاپ ته اوس په شان دې کوم معلومات مې لاس ترالو نو وای چې د دې سکندر او د دې جنې یو مایده او شو او دې ډول وادو درته چې واده وکړو نو وای چې سکندر دې له جنگ بس چې واده وشو نو وای چې دې په ملکند کې وو نو زه ما خام د ډوړې وخت شونه په یونان کې دا دستور چې خاوند ته ډوړې خپل چنغلې دي وای دی چې هغه ډوړې ویول نو سکندر ته په خوا کې کې قوا دا وی چې هم والا خورا نو هغه چې وکړ نو هغه ته وی چې نه دا خو سې قوت یې سو زمرد یې سو کان دی او کمه چې کان یو ته په پلیټونو کې نو هغه ولټي راځي چې په کرور کړی چې د دې جنې نوم چې کلوفیټ استه د دې ملکې کوین اف سوات او تا غو لیکلی د دې نوم دې کلو پی نو هغه هغه ته یو خره کنه ځان مور کا خو د دې د پاره ته یونان په خو د کله به لوزی کې او کله توري و هي او کله دا چل کې او کله دا چل کې خره خره چې مور شي نو د دې هغه د بلا لور دي سکندر ته دي سکندر یانو ته یو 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 پیغام یو سبق او د عمر کړی دي چې تاسو اوس دا غزنه راوځي چې ګونه کې دا د بهرال ډیر سخت جنگو شو سکندر تل دې بلې الکساندریا جوړ کړو زمنګ نصیب ته ګور چې دا غل دی والو نشته او نه یادګار شته بهر حال راتو نزل سي زماو د مورخینو له پرخ ته خواغه به سمي زه دا غو دې له ما د پوي خو د دې زما د خاص بزنس ته خو کچ بل اوریدل دي سواتنه په لباسي د بریکور سره او زه سواته دا ولما د دمغار په خټ دغه مانی چې خوشحال بابا دی قبر د نور ډکی چا کوم ویلي چې د دمغار نه سره برا کابل کې نو بسره جن چې زور نه مګل دا کندهار نه د دمغار پورې دا دمغار یکی یو ګدرو چې څوک به هند ته تلو یا به د هند نه راتلو یا به د چین نه راتلو یا دا جن چې براتلو نو په سواد کې نن چې اوسر د پولیسو او د دغه جوړ شوې دي لاین د پولیسو لر د پولا پولیس سره جوړ دی او په سواد کې دا ټول نه وګت کول دي ادا مخ د لرغو خوالي چې وړل سوړالو کنه یو تاریخي شاهکارو بره و کې ګاډي د لا پیاده بازار دی په لاندې چټک سلو دا خپل محلي خلکو جوړ کړی یو نمونه و نو بهرال
پدغه ځکه چې تاسو کندر را پوجي وږي نو دې په دې دمغار باندې را پولو ته زما خپل داخل دی ویم دغه ځکه دی او شی ذکر کوي چې دې الکساندر انومالي نو په دې خوا کې دا لګلام یو ډېر غټ او تاریخي کلی دی او د اثار قدیمه وه او د زور تاریخ په سواد کې د ډاکټر لوکا د تحقیق مطابق په سواد کې د ټولو نه زور ځای دی او هغه چې پکې د کومو موټرو د دانو د نسکانو او د دې سیزونو نمونې تخمونه موندلي بیا پکې د لینن دا ټوکې څه نمونه موندله هغه پرې ډېر ښه کار کړی دی او ما سره پرې هم ډېر ښه مشغول شوی دی نو زه یم چې دا لیکلمه چې زه دا د الکساندرا یو وران چکر دی زما خپل دغه دا دی اوس خو ثابتولی نه شم خو وړکې مې دا ده چې دا الکساندرا چې کومه ده نن سبا دا اردو چې بې راځي موږ دا کلي وران کړو که نه په عین معنی دي که اوس ګرامې سره عین د عربۍ څنګه یو ځای کېده خدای بنده خو دا په عادي پو لکه څنګه چې په لغمان کې الینګار دی او الیشنګ دی یا زموږ سره یو بل ځای کې الیجې دی نو دا په عادي لیکل په کار وو هغو په عین لیکل داسې بې خونده کار یې کړی دی نو زه وایم چې دا الیګرامه نننۍ چې دا نو دا الیګرینډرا ده اوس مثابطور که څوک وایي چې وروره کتاب خایا نو لکه کتاب نه لرم خو په هر حال نو دغې ملیکې نه ځای راووت نو دلته چې راغلو نو په دې سواد کښې ما ورته یو پیرکس تاسو ته ویلي وو چې پښتنو کې غیرت شته وفا پکې شته په خاوره ځان وژني کاله خبره که دوی پرې ځان نه وژلی نو څلور نیم زره کاله دا خاوره د هر غاصب په بدل کښې دا نه پاتې کېده خو په دې کښې یو شی دی چې یوه یوه قبیله جنګ یا بله قبیله هغې ته قامي جنګ نه وایي دای د ټولو نه غټ نقصان دی نو چې دی په هلته جنګېږي په اوچ کښې نو لکه ټول یو شه نه هر سړی هغه خوشحال بابا ولیکلې چې ټوله پښتونخوا په ځای میشته ده هغه لانجه ده نو هغه یې پرېښودو نو یوه قبیله چې هغه تیاره جنګ ته هم نه ده بل سړی چې د یونان نه د ساز سامان سره راځي یو لاک وسرسر لښکري اتیان وسړل دي اسونه وسړل دي ډوډۍ وسړل دي کتابونه وسړل دي نو د هغو سره به لکه یو کلی یا یو علاقه څنګه جنګ کوي دا خو بیا د دې پښتنو له غټ کرینټ ورکول په کار دي چې یوې یوې قبیلې هم دا چل کړی دی نو د دغه ځای نه چې راغی نو د سواد تقسیم ته ګوره لینلار دي یا وارلار دي یوه باچاهي په اوډیګرام کښې ده په نننی اوډیګرام کښې چې هغو ته اورا لیکل دی په او آر ای باندې لیکلی دی بله باچاهي د هغې نه یو څو ملکته په هغو بایره لیکل دی بیا بازیره لیکل دی نن سبا ورته بریپورټ وایي بله باچاهي په هغې کښې ده د دې نه چې واوړي د علم غر دی د کړاکړ غر دی چې د هغې نه واوړي په ډګر کښې په امبېله کښې بله باچاهي ده دې خوا چې زموږ کلي ته چې اته کلو او لس کیلومیټره په پورته په منګلور چې مساګای ورته لیدلي په کښې بله باچاهي ده نو چې چل دی هغه هغه غټ متل دی وایي هلته مټۍ غوبل ته بمبیری نو زمونږ د خلکو نور څه په چل نه ورځو خو یا خاني ځم دی که دوه سټې جوارې کېږي هغه هم خاند دی که یوه سټه کېږي هغه هم خاند دی هغې زمونږ هغه قومي ملت چې رانه جوړېږي هغې ته مو نه پرېږدي لاولنی بغاوت زه یم چې دې پښتنو د خپلو خانانو او د دې ملکانو خلاف وکړي دا دا چې دي که نه دا د سټ ژورې دي دا به لېر کول وایي که د بهر نه څوک غاصب را ځي نو اشرافي ورسره ملګرې ده دیتی مرحات والی دیتی مجبونه والی دیتی دا والی ها نور خلق علامت که یا دا غوپو والقاتی وار که لاولنه دا امریکی بغاوت روستو دا روست روستو دا بل روستو دا بل روستو دا اول دا خپل دا زمکا و دا خاورا چه سو کم پا دی زمکا پا لخخه دا زمکا دا غرا دا بچو تعلیمون پاتشو وطن رو غول پاتشو دا څه دي نه پېکچي چرته شته نه چرته انډسټري شته نه د روزګار څه ځای شته میډیا نه شته اوس دې دونه میډیا ته ګوره که نه وایي د بازار دې دونه ټوکو ته مخکې به پسې نه ځو نو اوس زمونږ د پښتنو میډیا نه شته بل ته څه ورکوي ماما مال به څه ونه وایي دا دا پښتنې د هر یو دونه دونه مال دی چې اوښه شل اوښانې نه شي وړی اوس میډیا ورسره نه شته اوس دا دې قاتل دی چې په دې کمپیوټر په سادۍ کښې ورسره میډیا نه شته کله یو ته مینه ته او کله بل ته مینه نو په هر حال دې راپور واته نو که اوس مساګا منګلور والو نو خو په منګلور حمله شوې ده او زه په حق کښې د دې یم په ثبوت سره چې دا منګلور اته سوه کاله د روحلاپه پاتې شوې ده یوسفزي دغه تاریخ هر څه چې دی مات ګوټ په دغه وخت کښې چې دې را ځي نو منګلور کښې د جنګلیانو باچاهي ده او زما کورکۍ چې نن سبا کوم دی په د تخت د تاج او تخت په ځای نه کورکۍ جوړ کړی دی
خواته مې د غوشای مسجد دی دی خو مې د غوشای مقبره ده بهر له ورځ کله کله د مانتېرې نه د واله راځي نو دا ځای کې چې راغلو نو دی غورا ته نو دا د جرنې لېږله او دی وروسته پاتې شو سکندر نغو ته چې امره به جنګ نه شروع کړي چې زه نه یم درغلی نو بیا یو ډېر ټپ یا یو غټ یا یو خونړی جنګ په اوډیګرام کې شوی دی اوډیګرام خلک خپه نه راوجنګېدو خو د دومره غټ پوځ مقابله به لکه اوس د یو کلي دوو خلکو څه کوله خو بهرحال توره خو ولېده دا کلی ډېر ټورته ورځي چې اوډیګرام وګټي نو جنګ وشو اوس د دې نه چې خلک وثبېد نو هر کله چې د بولیکوټ خلک پوه شو چې هغه ګرانه قلا او ګران خلک هلکه هغه یې ووهله او جنګ وشو نو موږ خو د هغو نه په اصلحه کې په ځوان کې په جنګ کې د اوډیګرام نه لاندې یو کم یو موږ به څه کوو دې خلکو سره یو جنګي متعملي چې ورته وایي نو د بازي له واړه ډېر هوښیار خلک دننه د بله بچي دي دوی ورسره یو کار وکړو دوی دا کلی د شپې خوشې او پاتې د ایلام غر چې کوم دی چې هغه یونانیانو ته اورنس لیکلی دی د دغې غر ته وخاتو او مطلب یې دا و چې د باندې نو به پرې ګټه لګړو یا به یې ولو یا به ورته هر څه چې کوو خو دلته به یې که یې ما کوو خنرال خلکو د میدان پرېښودو خلک نه و خو هغه جنګي حکومت عملي ورسره وه خو ودغه وخت سره نو په دې ځای کې اوس سوال دا پیدا کېږي چې لکه سکندر خو راغی دا اوډیګرام شو بریکول شو منګلور شو اډیګرام شو هر څه چې شو په دې منځ کې منګوره هم ده زه منګوره د پخوا راسې تهذیبي او کلتوري ښار ګڼم زه یې پلازمینه یا صدر مقام نه ګڼم خو بهرحال ټوچي صاحب دونه دی زما په نسبت چې د ایلم غر یو زه شګې یم هغه لیکلی دي چې نه دا منګوره کېدای شي ما ورسره بس کړی ډېر لویه دي ما ډېر خدای ورکړی وو موږ یې عامو شاګردانو خبرې به هم غوږ نیوه نو ما ورته وویل چې ټوچي صاحب اخوا دا یو څو ځایونه دي چې د اثار قدیمې نه هم برجستي دا ښار یو کلتوري تجارتي او لکه نن چې څنګه دی چې د سواد زړه دی د سواد تر ټولو غټ بازار دی غټ تجارتي مرکز دی او خپل ښار خو بهرحال هغو دا لیکلي یو وایي چې دا منګلور دی بل وایي چې دا مساګه دی خو نن سبا ډاکټر لوکا دې طرف ته را روان دی چې دا مساګه منګلور دی دغه سرپه د دسمبر کې زما کوره کې سره راغلی او موږ ډېر ښه بس بیا په دې منګلور باندې کړو بهرحال نو د دې سره چې دغه بازیره یا اورنس د علم غر اوالی شو نو دې پې بله چمړه یا الکزانډریا جوړه کړه اوس د هغې هم هغه لوکه در لیوه دي خو یو شی دی چې د افغانستان د ای خانم نه چې راواوړي چې په ای خانم کې د یونانیانو ډېر شتمني نن هم شته کتبې پکې لیکلي پرتې دي ډبرلیکونه دغه وخت قلا پکې ده دغه وخت د افسرانو کورونه پکې دي ځکه ای خانم ته مورخینو لیکلي چې ترو ګریک سیټي لوی ښار دی او په ډېر ښه حالت کې دی خا او دا هغه ځایونه چې راواوړي نو په سواد کې دوه کلي چې زموږ سره د یونانیانو تاریخ په ډاګه ښایي په ډاګه او دې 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 اټري واله دې مایرانو لا ولې نور ډایرکټران اوسي دي او څو کالونه د ډاکټر لوکا د ډېر تکړه دی د بلا بچی او ډېر زوړوم نه دی ځوان سړی دی نور کار به هم وکړي نو یو یې خو دلته د سکندر د یونانۍ ژبې ډبرلیکونه راویستي دي په اوډیګرام کې هم او په بولیکوټ کې هم دویمه دا دغه وخت سامانې راویستي دي دریمه دا دغه وخت آبادي راویستي ده بیا خاص په بولیکوټ غونډۍ ورته وایي په هغې کې چېرته راشه لاړ به شو زه کله کله چې مېړه دي چې دغه نو او چکره خواله کوم خو بله خبره دا ده چې د دې اوډیګرام سره په خوا کې یو بند دی او پای کې یو پیر قبر دی چې خلکو دا پیر خوشحال غازی دی د ځانه کیسه جوړه کړې ده او امام دې غزنه یو دلته اسې تلګی شو ټول د ځانه جوړ یو تاریخ دغه مرسته نه کوي نو محمود راغلی دی سواد ته او نو بل څه چل ټول د ځانه وو څوک له زامنو هم دلته ګورو زامن یې ورسره ما یې کډه راوړی وه نو دغه بابا هر څوک چې دی خدای دې قبر د نور ډکې د دې بابا نه اخوا په دې غر کې یو ډېره لویه پخوانۍ قلا ده ډېرې پړوی ورته تللې ما لاوله پیرا په مارچ 1970 کې ورته زه تللی وم چې په هغه وخت کله دونه کنستله او دونه کار پې نه و شوی
هو دا وخت پچینا سه چو ساکر سه دل او چوچی سه بیډیر سی پت کا او ګلو نی دتی سره یو بل مار کړو په دې اوټی ګرام بیا لو ګرام بیا کار ریسرچ دا په دې ګلو نی صاحب دی نو اغي ما ته وې نو ما خبرې واوري دي نو خو نه نو نه پوهیږم په وخت نه پوهیږم نو زه بیا ځان لړم وړم شي چې ډیر شي په وې دی هغه کار بر سر ته ختم نو هغه دی مورخین په دې ګرو هدي چې دې قلعه ته د سکندر اعظم د قلعه نخې یا هغه زوړه باد دی دا د کوشانیانو په دور کې چې دا بیا دا نوی شوی دی نو دا په هغه قلعه په بنیادونو باندې جوړ شوی دی خوارتي ثبوتونه ورسره دادي اوس اوس په کې والی دغه موندې د غوږونو د زنانه والی یا ډډې یا جونکی ورته څوک وایي د جونکو په شرط نه دي ډډو ته زیاتې نیزي په دې روژه کې موندې وې مالې راوړې وې خو هغه دومره پیسې وې چې زما د لاسو ووتې اوولکه روپۍ غوښتې ماسه په د کټ په بازو مې خوله ولا کوله خو خوند یې نه کوه خو ما ورته ویل چې هلکه دا ښه د کوشان خو دیو دی واخوا به یې ګورو خو ما ورته ویل نوکه سه پورې څه ورکړه چې هلی شي زما سره خو دونه علم نهشته هغه به وګوري خو بهر هله هغه وله کړو بیا هغه هلته پرې اته کور لپې وړوړه جامع او سامان هغه هلته کوټ کا وپای کې موندې په دې روژه کې نو بهر هلته سکندر اعظم د دې نو وزګار شو ناخواله ډګر ته په ډګر باندې د بلجیم مورخ چې یو ډېر لوی مورخ دی او ډېر لوی نوم یې دی زما سره په ګرکیز کې په کارتس کې ملاو شو ایګرمونټ نوم یې دی ما له بیا خپل کتاب راکړ ډېر خوشحاله شوم چې هغه خو ډېر کار کړو او موږ ته دونه نو خبر دا بعض وخت د سړي خدای پاک هسې سمه راول که نه زه د سګرټو ډبې پال کړم انټرنیشنل کانفرنس د 250 ملکونو په شامل او مال دانی سه بیا لوی سره زه خو هیڅ نه مخ خو هغه را لوی را کړو نو زه ګل کی ته نو ما زما په جون کې دا ټول نو غوښ کانفرنس چې لښ په لوس وځي شو په 83 سپتمبر کې شروع شو په 2 اکتوبر باندې خلاص شو نو د چې د سیکریټری سره ما ته ونیو وی جو سموک نو زه خو سیګریټی څخه خاص نه مخ ما ویل چې دا ډول د پاره یو سیګریټ وسکا ما چا دا کوم زما عادت دا چې ما په سیګریټ په جو بناول لاخ کړو لوند به کو ا ته ما نن کا سره را په دو شو په کار باندې وې څه دی وجه مړ دې دل نه غواړم اي ما څه گزار کوې د دوه ماس څه یو بیا ته ما ورس بار ته وکم ما استپ ته ما ته کار شو ونه نه دا کوم ستاد په دې لپاره مې شر سره په وخت به ما اولیا کالو مرو او وی چې نه نو ما دې چې تاسو خپل په چا درو لګا ما سره ته وی چې زه ګرمون ته ما دې نوم خو ما ورې دل یو ګرمون خو ما دې غزه په سکندر وی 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 راځه چمن لره نما سره خبر وکړم چې په دوره کې کوم نو خو د استاد نوم نه اورېدل له سم یو مضمون نه کتل او د سې لوکا سه او پلانې سه دا نومونه چې موږ سره په شي چرته سره په سبا پوي ما ته یو چې زه واپس دا کانفرنس کول شم زه په بیلجې په اوس اوس ما بیلجې می پاره وخت نیم کړو وی چاته اوس ما تاسو مو زه خپل کتاب راولم سالور چپټر دې ډېر مزرعه کې یو په ډاګر دې یو په دې ټیګراف دې یو په لب دې په مختلفو دې ډېر مزرعه کتاب نو بهر بیا دې وته په بهر باندې ته ورته امبولین علی کله لپاره خپل تاریخونه ته په امبولین باندې د ورستم سدم ته وته دا غزه نه ده په شکل وتی او 400 ته وته په 400 کې ده باندې دا غزه نه بیا دې هارت ته په باندې تل ده نو څه چې دې ټیک سلات په ورته وته دا دا غزه په چا ټیکسل دل مشه د جشن کړه د دې او بیا تل دې په جلم کې په پورس باندې عمل کړ د پورس تاریخ نو بل غلاس په وال غواړي چې پورس د سینې له کده داخل کوچ څنګه بدنام کړي دي خو بهر جنگ یې شوې دي نو وز وو راځو دې له لمن باس کنه نه په اثراتو دي دا هغه موږ د جنگ هغه د بیا او غول نه یو خدا چې زمونږ دې ته وګوره چې یو خو موږ سکندر په اوجیس کې د یونانیانو په سترګو کې یو بادران چې د مخکې نه غوته پته و د سکندر د راتلو نه مخکې د دارا پوځ یو دویمه دا چې موږ د نړۍ په چار سوکراتو هغه ته د تجارت لپاره د لاجې ضرورت چې چین ته او وروسته اولې ته پیدا شي دریمه خبره دا و چې یاره دارا خو مړ شو خو که دا پښتانه لیونی بل دارا پیدا شو دی ملګري شي دا شیخ زما بیا ورانیږي دا غوړ وو سکندر ته راغی نو طریقه دا ده چې یو ملمم د ټاکور ته یو وګر ټول راشي خو خامخا په کور کې هیڅ نه واړاو زلانه ورسته قبول کوي د سیوی او د سیوی او د سره د نو وخت د وسو کال یو نه نه لا مشره پاتې شي زمونږ نه غوښتي عمر سي دی یو
منګلې را کړې هم لیر سدي نو لا ولنه بداوالو چې هر کله هغه لا ولنه زیبه واهو نو هغه به هلته خپلې ریزلټې جوړوله چې هغه ګرځېد دی پوجي قلاده یا پوجي بالا ایسارو ته ویلی شو د بالا د ایسار دا نوم د هغه ریزلټې یو ترجمه ده چې پېښور کښې له مونږ سره هم دی په دې سواد کې هم یو وو بیا وپې چېرته غږي وو نو دلته دا ولنی شی چې راغی نو هغه ریزلټې راغلې د هغې سره مونږ په دې پوه شو چې پوه له ځای څنګه جوړول غواړي څنګه به چلول غواړي څوک به پکې ساتل غواړي څه اصلیا به پکې ځله به د خوراک څه بندوبست کېدای شي د دې پخولو واړه ساتلو واړه خدمت واله به څوک څوک کړي نو مونږ د یونان د دغې څیز د دې عسکري جوړښت سره هم اشنا شو دویم دا چې هغو خو ټول پوج نه وو راوستی هغو خو مشران افسران وو د نورو سره له مونږ د خپل پښتانه برتی شو دا چې برتی شو نو پښتنو په جامه پایزار کې د پوجي پیسیت پای کې فرق راغی په ویښتو په سټایل کې فرق راغی په دې کې راغی په دې کې راغی نو لکه له مونږ سره د یونان د اثراتو پته ولګېده دویمه اوس هغه پوجي چونی نه چې مونږ راشو نو بیا خو ملګرو تاسو پروګرام ګورئ او زمونږ سره زمونږ دغه میلمه دی پرویز شاهین صاحب او پرویز شاهین صاحب ته لږ ساعت دپاره چې دی نو هغه مونږ سره رابطه منقطع شوې ده خو کوشش کوو چې هغه دوباره مونږ سره آنلاین شي ځینې تخنیکي وجوهاتو په وجه باندې بعض اوقات مونږ د دې مشکل سره مخامخ شو دا پروګرام چې څوک ګوري لږ مونږ ته ویلی شي چې تاسو ته زمونږ آواز درځي زمونږ تصویر ښکاري او که نه ښکاري لکه چې بعضې وخت کې مونږ ته پته نه لګي چې آیا زمونږ آواز تاسو ته درځي که نه دغه مونږ ته سره دی دا صحیح ورته پرویز شاهین صاحب مونږ سره دی خو لږ ساعت دپاره د هغه رابطه مونږ سره منقطع شوې ده کېدای شي درنګ ساعت ته بیا دوباره هغه آنلاین شي او مونږ کوشش کوو چې دا پروګرام سلسله بیا دوباره شروع شي نو هغه خلک چې دا پروګرام ګوري هغوی زمونږ رهنمایي کولی شي چې هغوی ته آواز راځي تصویر راځي او که نه راځي زما خیال دی چې او بالکل دواړه راځي دې دوران کې چې دی نو مونږ کوشش کوو او پرویز شاهین صاحب هم لګیا دی کوشش کوي چې دوباره مونږ سره آنلاین شي پروګرام چې دی هغه د سکندر اعظم چې دی نو زمونږ منطقې ته راتګ دی او بیا یونانی تهذیب چې دی نو یونانی د سکندر اعظم راتګ سره چې دی نو هغه دې خاورې تصور کړل او د دې خاورې د سکندر اعظم یا د یونانیانو په ژوند واک باندې ساعثرات تي په دې باندې لګیا دی مونږ سره پرویز شاهین صاحب خبرې کوي پرویز شاهین صاحب مونږ سره آنلاین شو دوباره ملګرو تاسو ته پته ده چې بعضې وخت کې په پاکستان کې یا په سوات کې سیګنل کمزور وي نو هغې وجه نه چې دی نو بعضې وخت کې دا رابطه منقطع شي شاهین صاحب مونږ سره بیا آنلاین دی شاهین صاحب تاسو خپل خبره جاري ساتئ نو هغه مونږ دا سره ته خبره کوله نو یو خو دا ګریزل یا دا الیکډینبی یا دا پلاونه یا بالایسارونه جوړ شو هغه ودانۍ سره مونږ اشنا شو چې هغې کښې د یونان په طرز باندې هغه شی جوړ کړو مالي پکې هم ولګول نو یونانیانو زمونږ دا بدو اثر واخیست مونږ دا هو واخیستو بیا هغه پوجي جوړښت او چونۍ کښې پوجیان ډېره کېږده او خدمت او پلالې د دې نه علاوه بیا هغه هېڅ نه شو چې لکه اشرافیه عمر لکه ما مخکې ذکر وکړو چې اشرافیه دا خوی کوي هغه دربار ته ځي راځي او یا مجبونه غواړي یا مراعات غواړي او کېږي پاس نو د اشرافیه مانې د بهرني خلکو اثر کېږي لکه انګریز دلته راغلي چې کوم زمونږ اشرافیه وه دلته نو هغو به د پرتوګ سره هم ټای سړله هغه اثر قبلی نو دغې اشرافیه مانې دا اثر شو بیا په دلته د ګندارا پند پاس والی د ګندارا پند د دغه پورې دا یو خبره لا کنټرول شل ده پاکه شوې نه ده چې او سکندر راغی دلته نو دلته بود مت راغلی او نو راغلی یا په ترقی و یا دا په زه خو په دې ګروه یم چې بود مت راغلی او لا دونه ترقی نه وکړې خو بود مت راغلی و بس لنډه نو دلته چې دا یونانیان دلته هغه پرېښود په هر دونو چونیانو کې نو د دې خلکو په رګونو کې بېشکه چې یونانی وینه زغلې ده خو دې په خوی بوی باندې دی په جامه پایزار باندې په ماحول باندې دی ځان پوښتن کو او د کامیابۍ غټه وجه یې همدا وه چې دی دغه پښتنو سره ځان پوښتن کو د پښتنو جنکو سره په ودونه وشو پښتنو اشرافیه یونانیانې جنکۍ په ودونو باندې واغستلې نو دغه چې اثر کېدو نو د دې اثر چې نن ګندارا اټ منګورو
نو پدې ته خو بیا د هر څه اشتیا خو لولنه سر کته سوګو بیا د مهاتما ګودم بوت چې کومه لوی پاجا ده هغه خو پاس د سره کا اپالو د یونان اپالو چې کین ولې یو زمم په مم ته غنی خان او ولی خان هغه ته ډیر دي چې دوه دوه ورونه یو ځای دي چې ته په کوم مالی رمې پاک ده خو دا خو د یونان شزادګان نسی نو هغه د ګندار پنځو کته چې دا وی چې ځنه کوسومره د موسیقۍ سامان ده تصویرونه دي یا پټوان دي یا بوتان دي څومره د کالو دي څومره د جامو دي څومره د ډیکوریشن د زنانو د بیوټیفیکیشن او د سوز د دلی د ویختو سټایل له د ګډا چې څونه بوتان او خلک ګډي دي اگر ټول کتا سو ګورې هغه پای کې یونان دا ورای ښکاری یو دا سره شو هر کله چې دی رالو نو د دې نه مخکې زموږ سره په پښتونخوا کې د لیک لوست جبه چې وه نه هغه ارامي ارامای چوت ویلې شي هغه جبه وه چې خط یې هم دغه و رسم الخط یې هم دغه و او جبه هم دغه وه دا یونانیان چې رالو نو دې د بلا بچو پکې په وړمبۍ پیرامن یونانی خط او یونانی جبه کېښوده پښتنو دا ډېره ښه زده کړه مورخینو لیکلې دي چې دې جبې په پښتونخوا کې بیا دونه ترقي وکړه چې دا د ویلو جبه وګرځېده او دغه غټ ثبوت دغه ټیک وای زوم دغه په مارکیټ کې ما دغه وجه څه ده په دې په وروسته به درې مضبوط قانونونه راغلي دي چې یو څه سیټ یان وای بل څه پارت یان وای بل څه کوشان وای کوشان په کې بیا ډیر زویدن کې خلک ته اغا د ومې اتمې صدې پورې په دې خاور باندې واکمنو او د اغو له دې درو د یونان نه هر شی خپل کړو نو اغو جبه غستی ورنه دا یونانی جبه له موږ سره دوله سو کال چلیدل خدای دې چې خې نه مونږه اعلان کړه په ګل په غولې شه ده په کابل کې ډېرې دي په ګوډي ګرام سواد کې ډېرې دي په ټیک سلا کې چې په دې ګور چې اشوخ په لغه ټا کټ بچ کومه او وخت به د ګولې په دراټا جلال آباد نش سره وځي او پورې لګارتا پورې په دغه ځای کې ولا په کندهار کې دوی په دې په کاپیسا کې د نور مندل کې ډېر شه ده نو اغه جبا او اغه ختمه ترغه دغه سره مونږ د ایلم خلک شو یونانیان لوړ پای ته خپل د ایڈمنستریشن دو دفتر هی بلو شې چلو بیا هغه ته د ورونی ست بیا ډراما در تر ورا ډراما په کیسه کړ د ډرامې سره چې څه په هند کې ګوره نو دا ډراما ټوټل د یونانیان دا که بیا اخو مرکزی ګنگا جمنا ته تللو که زمونږ در تر لاهور کې څه خبره کوي یاد دې مونږ په پښتنو کې څه خبره کو دویمه دا و چې دغه جبه دغه خطو دغه آرټو ګندارا کو او نور او دا و اس یونانی آرټو دغه آرټ زمون نه کوریا ته جاپان ته سریلانکا ته بر روس ته او دا اوس چې وات ملکونه ځل چې د قزاقستان تر ده دیتا او هینتا دا د پښتنو د برکت آرټ تللی دا د کندهار د برکت آرټ تللی زګه یونانیان خو اخوانو ته د سکندر خو د پنجاب نو واپس شو نو دا چې سونه شه ده دغه شان اسلام کو ګور چې اسلام څنګه د موږ نسل ده و سره عربي جبه عربیانو نه دا ور کړی نه کله کې غلطه ولي و دا پښتنو ور کړی دا ک پارسی دا نغه په لوی هند کې پښتنو ور کړی دا هغه نه ایرانیانو ور کړ دا نه پارسیانو ور کړ دا نه بل ور کړی دا نو په هغه وخت سکندر د یونانیانو د بنیادونه کې خو دو او دغه جبی او دغه فن او دغه ارت سره د جامو د کالو د پترو دا واغست اوس د دینه علاوه که مونږ وګورو نه دلته یو کمال شوی دی دلته په وړاندې زلمانی زمنګ سره د یونانی باچا چې خلو کوته سیکر الکساندر کوی دی او ځینو مورخینو خو لیکل چې دا د اصلي سکندر نوم د بالا بچ ډیر لوی هغه دی مینندر مینندر په یونانیانو کې ډیر مخکې باچو خور هم و لوری به هم و تبر هم و در مون سر پده سواد که خو لور ده غوا گورنر و نو اغا بیاده گیدل ده نو اغا لا دی یونانیان و خپل مذب دلت پریخو ده و خپل دستور پریخو ده وینا پا که سر ده یونان چلی ده نو دیز منگ ده ویلی شو چی لی پا روپای که پینزل است آنه پختانه شو دی چی ده پختانه شو نو اس کمال تاو گوره چی دلت خوبودی زمبیار یر پا ترقی بانده نو ده دی مینندر باچه چی زو وقت ده ملندره باچه هم ده دی بولیر ده ملندره چی ده زویم ده دلت ده زکا معرخی نو لی تلی چی ده ده پلازمین پا سواد که ده نو چی ده نو ملندره خوزه مانگ سره یو جوانده نوم ده و آقا تا ملنده و یا مانگ تا ملنده و بحرک نو ده بود ما تیره شو
چیرته مذهب څنګه دی نو د پښتنو یو عالم یو پوهه یو پیرو چې د هغه نه اګاسینو نوم هغه یې راوسته وی چې ستا سره پاچا صاحب سوال جواب کړی هغه یې راوسته نو ته پوسونه لوی کتاب دی که د چاپاکاري دوه جلده دی دواړه مې راوړي دي راسره دي ډېر مزناک شي ټول د پښتنو د ټول تاریخ نه به پکې خبر شي نو هغه ورته وایي چې په دې بودمت کې څه چل دی چې تاسو ټولو ته دا کور سر قبول نه پرې سوال کوي دی جواب ورکوي هغه سوال کوي پاچا سوال کوي دی جواب ورکوي هغه کتاب اوس دومره مشهور شوی دی چې د علاق په ثابته دنیا کې د افلاطون مشهور دی خو هغې ته خلکو د علاق بود دا نوم ورکړی دی خو یوه خبره دلته کومه که ملګري چېرته چا سره یي او که نه یي نو پوټوسټیډي په کولی شي زه خو خدای خدمتګار یم ورکومه یو کتاب په هند کې لیکلی شوی دی په سن 1944 کې په دغه وخت کې لوی پاچا خان قبر د نور ډک شي او د انډیا چې وروسته وزیر اعظم و چې د ازادۍ ډېر غټ مبارز و پنډت جواهر لال نهرو جي دواړه په جیل کې وو او یو سړی چې یونس دی د دې پېښور نه تللی دی هغه یونس چې ډېر غټ کانګرسي تېر شوی دی هغه یو کتاب ولیکو نوم یې ولیکه په 1944 کې نوم ولیکه خیبر سپیکس په کابل کې ترجمه شوی هغه ولې نوم یې کړی وایي خیبر خبرې کوي هغه کتاب زما په لاس باندې قدرت رام کړی راغلی دی هغې کې یو خبره کوي چې دا کتاب لاول په پالۍ کې لیکلی شوی و نه دا په پښتو کې لیکلی شوی و په پالۍ کې ترجمه شو اوس سوال دا دی چې ما بل ځای بیا مې ده چې نه دا په پښتو کې نه و لیک شوی دا په پالۍ کې لیکو په پښتو کې ترجمه شوی دی خو په دې باندې د لوی باچا خان دوی باچا ده او د لوی نیرو دواړو کې لیکلي په جیل کې هغه وړه وړی دی جیل ته او 1944 کې دا کتاب چاپ شوی نوم یې اصلي کتاب نوم دی په جیلي کې د دې منیچران په دې دوکان کې ملاویږي نوم یې دی خیبر سپیکس او یونس صاحب لیکلی دی په خپله باندې پېښورې وه بیا هلته مېشته اوس خو اولاد او ټوله کړه هلته ده نو دغه کتاب چې له موږ سره د بودا ډایلاګ دي او اصلي خبرې دي دا د یونانیانو وکړو ما ورته ورته وایي چې په ادب باندې بیا هم شروع وشوه که نه نو په ادب کې چې موږ له لولنۍ توپه راکړې نو دی راکړې بل دا چې ما تاسو ته وویل چې هغې ته ټول ګریک شي کې ویلی شي د څه شی دی ای خانم ته لویه اوس خو لویه صوبه او لوی ملک او لوی ښار دی په هغې کې چې څونه د یونان سامان راوتلی دی دونه هغوی چې په یونان کې هم نه سبا نشتي په هغې کې یو ډبرلیک راوتلی دی چې ډېر غټ دی او ډېر ښکلی راوتلی دی او د خدای پاک مهرباني ده چې هغې نه زور زیر نه دي کټ شوي لکه ماته شوي او خرابه شوي نه هغې باندې یو څو ټکري لیکي په انګریزۍ کې چې لیکلي دي ولا ترجمه نه خو ډېره مزه بره یوناني کې د لاندې انګریزۍ کې چا ترجمه کړې ما سره دواړه دي وایي چې ته ماشومې اوس په هغه ډبرلیک ته وګوره چې څنګه ډبرلیک دی او دا هلته جمنازیم یې جوړ کړی ورزش له لوبو له لمبلو له د یونانیانو ټول متل دی چې ټول سیټ ورته ځکه ویلی شي دا د هغې په غاړه د افسرانو کورونه او لاندې چې بیا د دې عامو نوکرانو د عامو خلکو کورونه او بازار ګرځي په ای خانه کې خدای دې کیسه به یادتلی ما بیا خو ډېره مزه راکړې وه نو هغې کې چې هغه ډبرلیک راویستی دی نو دا ښه ده چې جوړ دی برابر دی په هغې لیکي وایي چې ای بندي آدمه ته چې وړوکی نو ته خپل تعلیم او تربیې ته فکر وکړه په دې کار ځان مشغوله کړه او هر کله چې وایي ته لوی شې ځوان شې نو وایي ته ګټې وټې ته او د خلکو خدمت ته ډډه وکړه او بیا لیکي چې ته د دې نه هم د عمر په لحاظ نه بلو شې نو وایي بیا د خلکو په کارونو کې مشغول شې چې ته چا ته خیر رسولی شې بیا وروسته لیکي چې ته ډېر بوډا شې او د عمر د ورسته سری وایي ته څه کارونه وکړه چې ته بېغمه مړ شې د مرګ په وخت کې تاته افسوس او ګیلې نه وي دا په هغه ډبرلیک باندې نو په هغې دې پوهانو لیکلي چې پرولان صاحب په کوم شی ویلی دانی صاحب په کوم شی ویلی نو ما سره دغه دواړو کتابونه دي هغه وایي چې دا چې کوم شی په ایسنس په معبدونو کې په عبادتخانو کې ووایي چې دا د هغې په طرز باندې لیکل دی یو دا یو هلته نور ډبرلیک پیدا شوی دی چې هغې ته موږ د سرکوتر ډبرلیک وایو بل پیدا شوی دی په رباتک کې هغه هم په دې ژبه کې دي وس دا ویډیو د خوشاله خبر زما په نس خپل قامت له سره ما خپل خبره ما بګه کومه هغه دا دا چې دلته چې دا ډبر لیکونه دا غوښه نه ډبر لیکو هغه ځکه دا غولې شي او دې کله شي چې سو پوي
نو پته خدا لګی چې منګه په هغه تیارې په دور کې هم پښتانه د لیپ لوس کورو دا خو ځینې خلک هسې په موږ د ښه ډول حکم لګوي چې واړو ته مې جوړی ګیروړو ته مې جوړی نو وایي واشیان دي او بې تعذیبه دي او نالوستي دي او دا د پښتنو له جنګ خوند ورکړي چې یو نیم په کوي موږ لا د خره ځای منینو ځان په خپله غرقوي نو بهر نو هغه ډبرلیکونه او دغه سامان هلته شو خو اوس یو کمال دی لوی رشاد صاحب او خاص بیا رښتین صاحب خدای د دواړو قبرونه جاری دا خو یونانی خط و دا پښتانه دا خین نه لیکي دا مخې ته ښکل ټوله وکړه یو ټکی شاته یو مخې ته څوک خیم وایي څوک خین وایي ما خو ته دې سره پورې ښې وي وایي چې دا په یونانی په ژبه کې نه وه دا ټکی د پښتو پښتنو نه واغست او دی په هغه خپل ویکیپیډیا کې شامل کړو چې هغه په ایکس باندې لیکي لکه روښانه چې دننه موږ په پښتو کې هغه لاندې باندې خیم باندې لیکو چې هغو رخصانه کړې ده او بیا ورته ژبو د هغو په نقل کې رخصانه کړې ده نو دغه خط کې هم له موږ په ده خو د سرکوتل باندې دغه کار کړی دی د ډاکټر زیار چې د سویټزرلینډ نه په لینګوستیک کې د پی ایچ ډی ډیګري کړې ده ډېر لوی عالم دی ډېر لوی عالم دی زما دې کالو سه درناوی ورکړی او کله کله بدلتې راځه چې دلته ماجر ډېر بحثونه زموږ شوي دي او اوس یو خبر مې په دې یو څو ورځو کې واورئ چې د علومو په اکاډمۍ کې په د ژبو په استاذۍ باندې واوس ډېر زیات خوشحاله ډېر پوه سړی لږ نو نو هغه د دې کوشانیانو نه دی دغه ډبرلیکو یو سرکوتل دا یو سرکوتل او په دې ډبرلیک هغه کار کړی دی او کتاب دی په خو وټکې کتاب دی هغه چې ولولې نو پاګې ته خو موږ دا چې موږ پښتون ته په یو پښتون په سیز باندې نه بل شک کوي چې دا به دي یو بل برسته کړی پښتو به په کې نه پښتانه به په کې نه او دې به ځنه ها دا دی دا یو او مورخ دی په لندن یونیورسيټي کې نیلسن سیم نومې دی ډیر پوهه دی په لینګوستیک کې هم ډیر پوهه دی په ارکیالوجي کې هم ډیر پوهه په بل ډول معلوماتو د ټیکسلانه دا غیر اولی گو میسی چی را اولی گو خود چیزا ما کبا منگه پشین کبل ماتی دو دونه بارام چیزا دا کور واتن رو اگه این دکچر رو لرا گفتی و دی تکسالا کی دا ارکیا رو جای غط ایداره دا پر یونیورسیتی کی خوده گواه دی زن می تیر کرد و تدم پا باران و بد خسمت سره ما ما اگه با وینم زد اگه نه دیر متاثره اگه با دی باختر بانده کار کرده و دی پر یونیورسیتی کی یو لکچری پوار کردی پا اگه لکچرو که اگه وگش خولی او هغه دا لیکلي دي چې په دې کې د پښتو توري هم شته او ټکي په کوم شته او الفاظ په کوم شته ما سره په دې بس کو زه د ټکسل اته په سیده د تر هغه مضمون زما سره دی خو افسوس چې ما وانه ورې دا و مې نه دي ټول باران چې زه خپل کور کې نوم نشو پته چې نه ما نه ورې چې کنه هغه غورا غو ته په ډېر قدر باندې لیکلو لا د ځانسته د ټکسل اته د هغه یو کس چې نو بهر خبره مې دا کوله چې یو خو په دغه دور کې زمونږ کده نمونو زمونږ د کلو ته وګوره د باختر نومالي د امون اکسس نومالي د باګرام نوم په کاپیسا کې علي د لغمان نوم لمپاکه په نوم باندې علي د خوا چې راپور ځي د کونړ نه چې را دی راسا کونړ ته ویلی شي د هغې نومالي د هغې نه چې دخوا راشي نه وګۍ ته راشي نو د ایریګر نوم ایرګي چې څه مرګر سره چې دا یو ځل ته بیا خپل خبرو کوم کوم مرګر سره پیسې نو ما دې سب کی وای چې دا چې مو او چې مو راغله چې دا چې مرخان او دې خبرې کې چې مرګر ډېر لوخ خپل خرڅ او جوړ شو ډېر غره سي خلک له ما یو ځای کې بیا مې دو چې دا د تامر نه او ته دې تامر نه کوم بچا چې په تخبای کې د کوشانیانو پاتې شوې د تخبای د اثر چې کوم دي زی با تا یو بلوز وا غزه اوس په فیسبوک وایلې نه شم دا غې ډېر د پښتو زور ماتلې د دوه درې ورځې کار اوس په چیچر کوم اوس په هر سره و چې بریزینه دی او بي اوکوپا دی او نو په ایله مون پابندي
خپل خبره وکول بهر د هغه بچا یو لور ده هغه دا مشهور چې هغه د پیښور د قصه خاني نه سوده ډوډۍ راوستل سړي به په لړ به درول نو یو به ډوډۍ بل لور کنه بل به بل لور کنه بل به بل نه به څه بهتر راوړل شي او بیا به داسې ملګري تپاس کړه نو زه داسې ملګری تام را دغه کوم لیکلې ثبوت ورکولی شم د سار پورې بهر نو د دې ذکر یې کړی بیا چې سواد ته راځي سواد ذکر کړي په سواد کې ښکاره خبره د اورار د اوډیګرام ذکر کوي د بایي ریا د بازي بریکور ذکر کوي د اورنس د علم غر باس کوي د امبري نه خو د امبري ذکر کوي د رستم څه د مانوزي د پشکراوتي چارسدې ذکر کوي یو خو زموږ د جغرافیا زموږ د کلي زموږ علاقه مخې ته راغله په وړاندیز المانی چې هغه د ده د لاس سکندر او د یونانیانو د لاسه بارانو یورکانو او رومیانو او نورو ټولو وپېژنده او د هغې په رڼا کې پې سبا تحقیقونه کېږي نو زمونږ د تاریخ سره زمونږ د میدانی جنگ سره زمونږ د محلي قلاوونو سره زمونږ د پوجیانو سره زمونږ د ښځو نروالي سره په خپله خاوره ځان وجلو سره زمونږ خو دا پتمول چې جبه هم ښکاره شوه د خیره او ورسره د غوا هغه ډبرلیکونه هم ښکاره شو او یوناني مونږ دومره زده کړه چې مونږ به بیا هغه وایي چې دا بیا عامه ژبه شوه په پښتونخوا کې عامو خلکو به وایله بهر بیا د هغې نه زموږ سره ډبرلیکونه په اوډیګرام کې وشته په بریکور کې وشته په ټیکسلات کې وشته یو زه یو خبره کوم دا نه چې ما بیا مونده ها ها یو ډبرلیک په سواد کې دی جو هغې ته به د دې مارجخي نو یا فکر نه یا داسې د یګو چبره اوږد ډبرلیک دی او زموږ په دې سواد کې شوی دی او د یونان د ګورنر نوم دی پې او سره یو ټکړه بله ده خو د هغه یونان د هغه امیتادور نوم یې لیکلی دی د هغه هغه نوم په کې ډېر ځلیږي او چمتو دی په کې نو هغه زموږ سره په دغه ځای کې ده نورې به هم پیدا شي نو خبره دا وه چې زموږ د پښتو ژبې هم هغه اثر وشو او د هغو هم نوم هغه خپل اثر وشو بیا د دې ټولو کلو چې مثلا زه کابل ذکر کوي کندهار کوي بادخشان کوي کونړ کوي لغمان کوي باجوړ کوي ترکړه کوي اوډیګرام کوي بریکوټ کوي ډاکر کوي چارسده کوي تیمرکره کوي نو زمونږ جغرافیا هم په اول ځل باندې راغله زمونږ د غرونو د هندوکش چې هغه ورته ګربت جاله وایي چې دا دونه دنګ دی چې باس پرې هم نشي تېرېدی نو د هندوکش دغه کوي او هغه وایي چې دا دنیا وروستی سر دی رښتیا دا خبره مې هېره وه یونانیانو په خپلو کتابونو کې لیکلي چې هندوکش د دنیا وروستی سر دی بیا تجارتي لارې جوړوله بغیر زمونږ نه نه کېده هغه وایي که نه وایي په پېښور کې ولیان ډېر دي خو که ګیجن ډېر په میعمر ولاړې دي نه بغیر زمونږ نه خو نړۍ تاریخ نه شل کېږي نو مونږ د هغې په سینه باندې پراته وو نو کړو څه ځي نو ما ته به سلامي کوي زما باج به منې زما قلنګ به منې پیره که ته چین ته ځې ما به روغ ساتې که ته هندوستان ته ځې نو ما به روغ ساتې که ته عربو سړک ته په سیند باندې ټوپ کوې نو ما به روغ ساتې زما پړه کې یو خبره ده مستر پلوچی مې په عراق ته چوړنه دا وته ویل چې دوه دریابونه په مسکو میسو او بوکینه زه د موږ د خپل وطن نه دی دا غریزه خاوره د موږ د سمندر نشته کنه خو زه دا د غرونو موسی کوټی مې ده زکه د دې کانې چې دا د توغنجونو زیات کار کوي د دې دټې د دې غنا د دې بوټي دا ټول موږ د جغرافیا د نوم کړې موږ د جغرافیا ساتلی ګټه ګټه دویم دا چې هغه متل دی وایي کابل سره راتله سر دي خو وطن دې ګران اوس هغه دوی ازموشان ملکونه نښتي دي کله ول یوه بانه ګوري کله بله زه یمه چې نه وتې کېدی په موږ خو ورانه کړه که نه اوس ټیم شي دا خو دا په زموږ په کیسه نه شي دا خو یو سالنیمکې سستوره لیدیا دی نو موږ هغه تجارت چې و بغیر زموږ نه نه کېدو نو اوس تاسو فکر وکړئ ملګرو چې دونه قاپلې د ثابتې دنیا نه راځي ځي او راځي او په کندهار کې ترانزټ کېدو دلته به مالونه بدلېدو نو د دې سره به څونه خلک کاروانونو کې به څونه خلک د څونه ملکونه به د دې سره به څونه چې اوښانو او غواوو او کنډاګانو او دا به څونه که دلته زموږ د وطن خوار وي موږ د خلکو له پناه نه شو ورکولی بدرګه مو نه شو ورکولی عزت مو نه شو ورکولی امن مو نه شو ورکولی د تجارت په لین ډېر نه پوهېدو پیسې مو نه پېژندې سکې مو نه پېژندې په ټول جوک نه پوهېدی په نرخونو نه پوهېدی د قانونو په نړۍ په ژبو نه پوهېدی د تجارت په شی وایي عام د کوڅې سوال دی تاسو وایي زما په نظر دې تاریخ ته وګورئ
ملګرو تاسو مونږ سره یې او هلک په کوم ګوره هغه ما تاسو ته وایي چې مزه به راپسې پرېږو زموږ مزه به واخلو موږ په هغه وخت کې بودیستو څوک ګزرتشیانو دغه خو وجه ده چې کنیشکا په کوشانو هم یو کوي چې کنیشکا ډېر لوی پاچا دی چې پېښور پلازمینې او کابل دوه پلازمینې او د ګرما او یو دی هغه چې زرتش کېدو او هغه چې په پوسل کوتل کې کوم مندر جوړ کړی چې صفا حل و چې دا د زرتشتیانو مندر دی او محل دی او زیاده دا د سنا هغه سره نو دا خبره به یاد ساتل غواړي چې دلته یوناني تعظیم یوناني ژبه او یوناني لیک لوس او بیا خط دا په سونو کال په دې چې دلې چې 200 کال خپل یونانیانو چې هغه زمیان دی پلان هغه خو چلولې دی خو بیا ما تاسو ته په یو ټاک کې مخکې ذکر وکړو چې کوشانیانو سیتین او پارتین دې درې غټو قامونو چې هغو ډېر په کندهارا او په پښتونخوا کې حکومت کړی دی هغو دا یونان ټوټلې واغوستل خو یوه خبره به دلته وکړو چې دا موږ له څه پیدا کړو نه کتاب ذکر خو ما وکړو د کاربو ذکر مې ته وکړو د آبادو ذکر مې ته وکړو خو یوه خبره چندرګوپ موریا چې اوس کولې تاسو کوشي چې په روم کې مو شو د انډیا په جوړ لاندې لوی مسته کې پیسې چې پات کو مو شو پر مور دا غوږ چې مینا د دې ستړي دا هیڅ کتابونه دي دوه ما راوړي دي او دا ثابت شو چې چندرګوپ موریا تا یونانیانو سره دا کوڅ کې کړی دی او دې د سوات راجا زړو زه خو پکې بل کله کله وایم خلک کوئی مور یا زم د ملکان کې چې دا مورده د دغه مو خدای دې بل په دې شامل کوم یو مورده بهر وای چې دا دا الګ چې و په علم په غر کې چې سکندر خود په ورنس کې کنا دې الګ په تل خود نه کړو او دې الګ کول دې کړی په تاریخ کې چې دې الګ ټول کوشش دا چې سکندر یې تل مساو چې په هغه وخت په ګنگا جمنا کې په پټي پوتر کې په مغد کې د نندا خاندان حکومت او دې او د استاد چانکیا چې په کوټه کې مشهور دی چې هغه ډېر مشهور کتاب لیکلی بس په کوم هغه د دې نه خپه شو د دربار نه راځغلو کورسول نه ورکول
وای چې دی سکندر د چندرګوپ ټول دا کوشش وکړي چې سکندر ولم چې په غواب له وکړي مطلب یې دا و که سکندر مړ شي بهلاد وکړي نو هم زما پړه کې څه شته او که نندا ووایي نو زما بدل به هم پوره شي او د نندا او سکندر خو به یونان ته ځي زه به د نندا سره بیا ګورم داسې هغه یو پاچا مقرر کړی په سوات کې د هغه اکانور نوم سواتیانو ډېر تادي وکړه چې سکندر یې دا پرویش صاحب زمونږ سره لګیا دی د په تاریخ باندې پښتنو په نسل تاریخ باندې جغرافیه باندې او ثقافت باندې خبرې کوي پرویش صاحب آواز زما اوري او یو خبره جاری ساتئ ځکه لږ ځان دپاره ستاسو تصویر دغه شو نو ما چاته نه خبره جاری نو دا لکه جی موږ دا بحث شروع کړی کبیلی وپیژندل شو زموږ جغرافیه وپیژندل شوه زموږ خلک وپیژندل شو زموږ دلتاګان وپیژندل شو زموږ مذهب وپیژندل شو په دې عمر ښکلی څوک سړی مرګری په تیغه خبرې اوري چې میدان ته شي او پوه مو کړي دلته یو محلي خط جوړ شو چې هغې ته خروشتي وایي په انګریزي کې هغې ته لیکلي دي ایست لیپسو لکه د خره شونډې څوک وایي دا یو څه د کار لیکل دي څوک وایي د هغې هغه حروف داسې وو ډېرې خبرې په خلکو کړې دي بیا دا سنکسرکت دي عالمانو خو پرې ډېر ښه شی لیکلی دی بولر صاحب مرګر تاسو مونږ سره یې او د مونږ ملمت چې دی نو هغه پرویش شاهین صاحب دی پرویش شاهین صاحب اواز څه وخت لپاره بیا وایي چې دی چې کومه جمعه یې مونږ لره کړې وه د بهر نه چې ما تاسو ته وایي چې ارم یې کوته ولې ارمي جمعه په سامي ګروپ کې ده وایي چې هغې د پښتو د اوازونه نشو قابو کولی لکه نن چې اردو هم نشي قابو کولی انګریزي هم نشي قابو کولی پارسي خو روسي عربي هم نشي نو دا هغې سره سي چلو شو پرویش صاحب تاسو آواز کټ کېږي را کټ کېږي زه نه پوهېږم چې کتون کې چې دی نو ستاسو آواز پوره اوري او که نه اوري خو بیا ستاسو آواز مونږ سره کټ شوی دی او تصویر موجود دی نو که تاسو دا خوښه وي نو دا پروګرام به مونږ په دې ځای باندې ختم کړو ځکه چې اوس زه ګورم چې بیا بیا ستاسو آواز د ځینې تخنیکي مسایلو په وجه باندې کټه کېږي ملګرو تاسو مونږ سره یې تاسو چې دی نو د پرویش شاهین صاحب لیکچر اوري د سکندر اعظم او د پښتونخوا ته راتګ او پښتونخوا باندې د یوناني ثقافت اثرات او د پښتنو د پښتني یا د دې سیمې اثرات په یونانیانو سو هغې باندې پرویش شاهین صاحب مونږ سره خبرې کولې تر بل پروګرامه پورې ستاسو نه مونږ اجازت غواړو که دا قسمه پروګرامونه ستاسو خوښ وي نو تاسو کولی شئ چې دا قسمه پروګرامونه تاسو په خپل ټایم لاین او په نور هغو ګروپونو کې کوم کې چې تاسو ممبرشپ لرئ عضویت لرئ په هغې کې دا مخکې شریک کړئ چې زیات نه زیات خلکو ته دا بحثونه ورسي تر بل پروګرامه پورې ستاسو نه اجازت غواړو د خدای په امان روغ جوړ خوشحاله اوسئ